کندهار کې د سلګونو مجاهدینو څخه د 214 پاسي د تثبیت ازموینه واخیستل سوه. د کندهار تخنیکي او مسلکي زده کړو امریت له لورې د 400 مجاهدینو څخه د 214 پاسي د تثبیت ازموینه واخیستل سوه، چې له مخې به یې بریالیو کسانو ته د یو لړ نظري او عملي زده کړو وروسته د 214 پاسي سندونه ورکړل سي. د کندهار د پوهنې رئیس مولوي فخرالدین نقشبندي د یادې ازموینې پر مهال وویل، د اسلامي امارت په راتګ سره هیواد کې د تعلیم لپاره زیاتې اسانتیاوې راغلي، چې هیواد وال باید د دې شرعي او اسلامي نظام شکر ادا کړي او د امیرانو اطاعت په پوره اخلاص سره وکړي. او دغه داخلي په ګټه به باندې تاسې پوسی او بیا به ډېر شکرونه باسئ چې یو عجبه خوند و، یو عجبه زمینه راته برابر. زموږ نظام دی، الله تعالی دې بقا ورکړي اسلامي امارت کرار کرار نور هم موږ تاسې په کار وبلیږو د خیره. زموږ څه کار غواړي؟ خدمت غواړي، قلم جلا کار راڅه غواړي، فکر مو سالمه کېدل جلا کار راڅه غواړي، په یو شی پوهېدل جلا کار دی چې په دې به ځان ستړی کوو. او د مخالف لوري چې کفار دي، هغه بیا کوشش کوي چې زموږ مقابله په یو رقم په یو داسې تخنیک باندې وکړي چې موږ یې نه کولای سو. نو که موږ تحصیل کرده اوسو، انشاءالله تعالی د دوی پلانونه به شنډېږي. د کندهار تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې د ازموینو د کمیټې غړی مفتي اشرف علي د یادې ازموینې په تړاو زیاتوي، د 1400 تنو مجاهدینو څخه چې 1400 تنو یې د 12 پاسي او 0 تنو یې د 14 پاسي لپاره سبتینام کړی وو، د تثبیت ازموینه واخیستل سوه. نوموړی زیاتوي، د یادې ازموینې بریالیو کسانو ته به د یو نیم کال په موده کې د ادارې او مدیریت په برخو کې د نظري او عملي زده کړو وروسته ورته د 12 او 14 فراغت سندونه ورکړل سي. نو موږ تاسو چې دا تخنیکي برنامه راکوله سوې ده، په دې کې موږ تاسو خدمت وکړو. مجاهدینو دا یو نیم کال پروسه د دې کمپیوټر کاری په برابر کې چې موږ تاسو دلته اوس امتحان ته راغلي یاست چې کامیاب ساس، نو بیا په دې کې دا نه یي چې خدای نه کرده ی کمزوري د څه وسي، په پوره اخلاص باندې وکړئ. د هر شي په برابر کې چې الله جل جلاله ته نیت سم کړي، نو بیا به الله جل جلاله پر دې باندې ثواب هم درکړي. نو دا د تخنیکي برنامې کې چې کم کمپیوټر کاری ده یا بل اداري کارونه دي، هغه چې تاسو نن سبتینام ورته کړی دي، د هغه په برابر کې چې لږ کوشش وکړي په دا یو نیم کال کې چې د اوو د 5 کالو پروسه راغلې ده، خو منګره ما مجاهدینو ته د یو نیم کال دپاره راغلې ده. دا زموږ تاسو باندې دا موږ تاسو باندې د مشرانو احسان دی چې هغه زموږ تاسو سره کوي، خو چې په دا یو نیم کال کې موږ تاسو کمزوري نه وکړو. ښه په جرات په ښه استقامت سره موږ تاسو به چې څه شي وکړو دغه سبقان ووایو. په ورته وخت کې بیا د یادې ازموینې ګډونوال وایي خوښ دي چې اسلامي امارت له لورې ورته د دیني او عصري زده کړو زمینه برابره سوې، چې له برکته یې تر بل هر وخت افغانانو ته د زده کړو زمینه برابره سوې. زما نوم سردار محمد او د پلار نوم سید محمد، د نوې ناحیې اوسېدونکی یم، اصلي د جړې ولسوالي یم. زموږ مطلب په دې کې دا دی چې موږ دلته زده کړې وکړو، د عصري زده کړې وکړو، او دلته د 12 امتحان موږ ورکوو. د هغه څخه بعد که چیرې په دې کې موږ کامیابه سو، بیا په 14 کې کښېنو، د یو دوه کال دپاره بیا هغه زده کړې کوو، بیا د هغه څخه بعد نو بیا د دې اسناد ورکول کېږي، امتحان اخیسته کېږي. راغلی دلته د امتحان ثانی ته، الحمدلله دا ثانه او د دې اراکین د دې امتحان دا پروسه ډیره په شفافه طریقه باندې مخته بیایي. موږ ځینې راضي یو د ټولو څخه. د دې امتحانو څخه مطلب دا دی چې موږ دلته د 12 امتحان ورکو، بعد د کامیابۍ موږ د 13 او د 14 صنف درسونه وایو. نو معلومه خبره ده په درسو کې خو کامیابی ده او پرمختګ دی، او په دې کې د آینده راتلونکي دپاره د ملک او د وطن او د وطن د بچیانو دپاره د ټولو دپاره دا یو لازمه او د پرمختګ لاره ده. د کندهار تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې مسؤلین وایي چې تېرې دورې هم د سلګونو مجاهدینو څخه دېته ورته ازموینې اخیستي، چې بریالي کسان فارغ سوي او ډاډ ورکوي چې د یادو ازموینو پروسه په پوره شفافیت مخته وړې ده.